پنی ملار دی نپریدم پختو د غنیارا پنی ملار دی نپریدم پختو د غنیارا د مخ ته بدلولو چل خو هر چاله ورځي. السلام علیکم. تاسو ته پاره ما یو غزل غوره کړی دی، ستاسو اجازه دي نو ارشاد کوم. پتا پسې تللو چل خو هر چاله ورځي، پتا پسې تللو چل خو هر چاله ورځي، د ځان د غر کولو چل خو هر چاله ورځي. د زړه جوړولو چل د لږو خلکو زده وي، د زړه جوړولو چل د لږو خلکو زده وي، د زړه د ماتولو چل خو هر چاله ورځي. د زړه جوړولو چل د لږو خلکو زده وي، د زړه د ماتولو چل خو هر چاله ورځي. درنې خبرې ګرانې دي د دروند سړي په مخ کې، کم بخته د کنځلو چل خو هر چاله ورځي. درنې خبرې ګرانې دي د دروند سړي په مخ کې، درنې خبرې ګرانې دي د دروند سړي په مخ کې، کم بخته د کنځلو چل خو هر چاله ورځي. د بل چا نازولې د سینې ته رانږدې کي، د بل چا نازولې د سینې ته رانږدې کي، د خپلو نازولو چل خو هر چاله ورځي. په نیمه لار دې نه پرېږدم پښتو د غنیاره، په نیمه لار دې نه پرېږدم پښتو د غنیاره، د مخ ته بدلولو چل خو هر چاله ورځي. د سختې زندګي مقابله کوه نادانه، د سختې زندګي مقابله کوه نادانه، د زهرو د خوړلو چل خو هر چاله ورځي. ډېره شکریه مننه. د سختې زندګي مقابله کوه نادانه، د سختې زندګي مقابله کوه نادانه، د زهرو د خوړلو چل خو هر چاله ورځي. زما نوم نجمه دی، نجمه روغاني، او زه د عبدالرحیم روغاني بابا لور یم. دا ورځ زموږ دپاره درنه هم ده، خو دې مېلمنو ته چې ګورم مشرانو کشرانو ته، نو فخر هم محسوسوم چې زما بابا یو د خلکو په زړونو کې ځان له یو داسې مقام پیدا کړلی چې مطلب د هغې په زړونو کې اوس هم ژوندی دی. شاعر ته به زه داسې ونه ویم چې شاعر مړ دی، ځکه چې شاعر د خپل ژوند ټول د پښتو ولس د اتفاق او د روغوالۍ دپاره وقف کړی دی. نو زه به دا ونه ویم چې شاعر مړ دی، زه به دا ووایم چې شاعر شهید شو. نور دا غزل زمزمه کومه نه د هغې به زه تاسو ته زموږ سره خو زموږ خو والد صاحب و، د بهر ژوند نه خو تاسو خبر یې، او د دننه د کور نه موږ خبر یو. نو زه به ستاسو سره د هغې یوه خبره شریکه کړم چې کله زه د هیلث سره ریلیټډ یم، LHP کورس چې ما کله وکړو، نو ما خپل بابا ته ضد کوو چې ما له کلینیک اوس وباسئ. نو هغې په ما باندې یقین نه و، نو هغې به دا خبره له ګوتې نظر انداز کوله. خو آخر چې ما ډېر ضد ونیو او کوشش مې وکړو، نو هغې ما ته په جواب کې وویل چې بچوړو کلینیک خو به زه تاله وباسم، خو د هغې سره به ځمکه هم پکار وي. نو ما د هغې نه تپوس وکړو چې بابا په ځمکه څه کوئ؟ نو هغه وایي چې ته به مړې کړې او موږ به یې بیا ښخو که نه. نور به د غزل چالا دی راوړلې غونچې سپرلیا، چالا دی راوړلې غونچې سپرلیا، دا زړه مې ډېر له تا نه دی زرې زرې سپرلیا. چالا دی راوړلې غونچې سپرلیا، دا زړه مې ډېر له تا نه دی زرې زرې سپرلیا. پچا خواره دي د فریب او غلامۍ جالونه، پچا خواره دي د فریب او غلامۍ جالونه،
چا د څانګې ستا د ګلو راخورې سپرلیا دا زړه مې ډېر له تا نه دی زرې زرې سپرلیا ته د بنګلو په چمنونو په ګملو کې اوسې ته د بنګلو په چمنونو په ګملو کې اوسې زموږ جونګړو ته رانغلې هېڅ چرې سپرلیا دا زړه مې ډېر له تا نه دی زرې زرې سپرلیا ستا د ګلونو نه هرګز د ډکولو نه ده ستا د ګلونو نه هرګز د ډکولو نه ده زما لمن خواره سپېره ریښې ریښې سپرلیا دا زړه مې ډېر له تا نه دی زرې زرې سپرلیا د چا په غاړه کې یو هار ښکلی د سرو ګلونو د چا په غاړه کې یو هار ښکلی د سرو ګلونو چاله د سترګې کړې د غم په ژړا سرې سپرلیا دا زړه مې ډېر له تا نه دی زرې زرې سپرلیا اخري شعر خو ډېر زیات زموږ دپاره مشکل دی خو په دویم ځل به یې ووایم د تار په سر بروغانې د مرګ په خوب ودوي د بام په سر بروغانې د مرګ په خوب ودوي ته چې راځې او